그렇기도 하소 이제 사파타 수리자 명대 모바일 레캠라 지금 내려 사파오 마지다 라시 근데 그게 그 명대 수리 사파 라시 헤스타 나 다시 벌어시 토보베 토바 플레스토르 그 뭐리 그 제소바라 캠라 지금 다 비 제소바라 캠라 지금 다 데르 자버다스 그 뭐나 다운로드 되다 다시 그 세트 키네 근데 그 뭐나 다 چې زمر باندې من کې دا کتم سړی دا سره غړای چې دا اټور باندې ټوفي په سر دا کارټون باندې نو دا کیمرا دې ته بغاور غوړې پلیسټورونه باندې ډاونلوډ کړي ډېر ښه باندې دا تصویر په دې کې تاسو ویډیو غوښنه هم جوړوي او اپلوډ کوي ډېر ښه ست ویډیو غوښني تاسو چې غواړئ چې زمونږ یو کمزوري موبایل ښه ویډیو کې نه هغه تاسو ته چلو کې چې پلیسټور نه بچ کم دې بیچ سره کیمرا ډاونلوډ کړي او په دې وخت کې تر باندې ویډیو غوښنه جوړوي